ګرانو ملګرو د سوکنو تاڼې په حدود حاجي آباد کې یو ډېره دردناکه واقعه پیښه شوې ده چېرته چې د څلورو بچو پلار چې د څاروو تاجرو هغه نامعلوم کسانو وژلی دی او د ده لاش یې په حاجي آباد کې په پټو کې غورځولی دی. دې حوالې سره زموږ بلال ولد درویش سکنا چمکني محله موچیان سره خبرې شوې دي. دی وایي چې دا لاش د ده د کارور دی چې نوم یې کامران دی او عمر یې 40 کاله دی. بلال وایي چې یاره دا کامران د څاروو تاجرو او څلورو بچو پلارو وایي 2 کاله پهله دی وایي په دې آیسو په نشه باندې راوړېدلی نو کله نه چې ده دا آیس شروع کړي نو دی به کله کور ته راتلو او کله به ترې 4 ورځې پس رالو د خپلو بچو له به هم نه راته. دی وایي اوس هم دی یو 2 ورځې پهله د کور نه وتلی او غیب و. وایي اوس دې ته پولیس اطلاع وکړه چې دې لاړل نو هلته د کامران لاش پروت و. دې حوالې سره پولیس وایي چې هغې د نامعلوم کسانو خلاف FIR درج کړی دی او د ملزمانو تلاشي شروع کړی دی. د بلال نور وینا دا ده چې یاره دا کامران د دې 2 کال نه پهله به د ښه ټیک ټاک تجارت کو د خپل